السلام علیکم ما ګرانو خوږو مینوالو کتونکو لیدونکو اوریدونکو مسافرو دا تیرې شوې روجې تراوی عبادتونو مبارک شه او دا نن د اختر ورځ مبارک شه الله پاکم خپل مقصدونو کې کامیاب کا او کم مسافر چې کم مقصد لتلی استي خدای ما هغه مقصد کې کامیاب کا او الله پاکم خپل وطن ته په خیر سره ولا اګرانو کتونکو کمنټو کې راته دو خپل مینوالو لیکلی او چې د اختر په ورځم ویډیو کا نو مخکې راوتې وم خلک سونه و خو اوس مازیګری دی ورځ هم الله راوسته د میمنډۍ بازار ویډیو ویل د اختر په ورځ کې وکړه نو اختر روز که خدا شئی ندی دست دست و اختر دورزی ویدی او دا کم خل چی راوتی دیدم دا تخیمه اولی چی کم از کم مسافر و ضرور دالی چی را خپل وطن مولی دی دا اختر بسنگ چلی خو خلکو سروپای نستا روزگار نستا مزدوریان نستا حکومتونو ګرانی تاسو ته پته ده موږ به ته نور څه ووینو او دا بازار دی مازیګر مونځ هم وکړه او دغه دی تاسو ته خیمه خو دا پټه کې چې کوم سره لیکلی دی دا زما د یوټیوب چینل دی دې ته چې زه کومه ویډیو وکړمه نو نیمه ګنټه کې انشاءالله چې دې ته خیږي دا تاسو سبسکرایب کړئ که سبسکرایب کړی هم نه وي سبسکرایب دې ته وایي لکه څنګه چې فیسبوک کې مرګری کېږي ریکویسټ ولېږي او کېږي داسې دا به عصري لیکل وهي بیا به د ټالۍ نشان راشي هغه به وهي نو بیا ما مرګری شوي بیا لایک ورکوئ نو چې لایک هم ورکوو تاسو ته زما دا ویډیو په اسانۍ درځي خرچه مرچه هم پر باندې نه راځي نو ګرانو کتونکو دغې ته زما ویډیو هم ساده خیږي دا کومه وکړم همداسې ساده وخیږم او بیا پیچ ته سار کې ورسره نات یا ساز اچوم یا د آډیو پروګرام وس اچوم نو ډېر هغه مینهوال موږ ته وایي چې یاره یا به ستا خبرې اورو یا به دا ساز اورو نات به اورو نو ګرانه که ساز اوري خو پیج د فیسبوک ګوره که ساز نه اوري او صرف خبرې اوري نو یوټیوب چینل ګوره هماغه ویډیو وي هغه بغیر سازه وي او دا د ساز والی ستاسو خوښه ده موږ ستاسو خدمتګار یو همدا ویډیو ده چې ته کوي بازار هم درته وښوده او زه ته ښه مازیګری دی د اختر پیله ورځ ده بس ښه پېږي نو کوم دی په خیر راځي کوم ځای سورډاګي کوم ځای کې وي خطر کې وي ویډیو به دې کتلې هماله سپری راوړي بیا که چل دی که نه ګوره ویډیو به دې زما کتلې او دغه سپریګانې به دلته زه درکوم ما څه دومره دي قسم په خدای کړه څه ځای شته دلته څه لګوم نو تا خو چا ته څه ونه ویلې انډیوالان دي مسافر دام یو دل برج دیر او
مانه دار ماما دی یاره دکانونه بند نیم ما خویل زبا تلای و کوم خونه شولا و زده ویدیو با وکم اتاس تا سنگ ما مخیو ویلی هم داغه طریقه وکی چکم استاس و خواخی ویدیو پیچ که گوری ساس به گوری که چینل که گوری و غیر ساز یقی تا زرم خیجی گرانو کتون کو لایک ضرور رو کوئی کمنٹ را تا کوئی مشوری را کوئی کمنٹ کی او شیر کوئی زکا جده سی مسافر شتا دی چه اگوی سکی دی شی زید دی ما یاز ما ویڈیو نش نگوری زو تا پس داغی که من شوب نایم نو تاسو میره بانیو که چه غیطه ولی گی گاز من ملک دی ملک زیشانت از ما سلامون وای دوبای چه تا؟ زیشانت دوبای که دی سلامون وای تویم پخبره واوری دست مار تاجت نشتا و خبره وارا السلام علیکم څنګه سره خی جوړی په خیر په خیر اختر مبارک تاسو ستاسو وخت ستاسو دی مبارک شي ستاسو دی مبارک شي اجي سره خیر خیر موږ ګور مرګره موږ راغلی و ګنګاو ته په قانی سی په اختر مبارک ایلا او دې موږ ګور راته ویل چې کار به موږ وخت د ټول د اختر مبارک شي ستاسو دی مبارک شي مسافر دی مینې دی ته مسافر ته موږ سلام دی د اختر مبارک دی ټول مسافر خپل دی سوکی راغلی مینې خپل دی په پردی دی ټول مسافر دی حاضر دی موږ سلام دی مبارک دی ټول کباب په څو دی نیم پاوې لکه 50 روپۍ نیم پاوې خپاو په سل اختر عبادت او مسافر دین هغوی ته څه میسیج ورکوي د اختر باره کې څوک خپل دین نشته وریرونه مرورونه دې هم شته ټول دین یې وایه زما له طرفه نه چې څوک د ملک نه بهر دي که هغه عربو کې دي که هغه چې کوم دی عجمو کې دي عجمو کې دي که هغه په اروپ کې دي زما له طرفه ټولو ته د اختر مبارکي او نیکې هیلې او الله پاک دې عمرونه درکړي او بچو له پلار او مور له دې له ګټه وکړي پاکستان کې چې کوم دی ګراني ده او وخت تیر کوي په خوشحالۍ باندې تیر کوي دې ملک پسې مخه پکې گئی او ستاسو په یو کس باندې دلته د شلو کسانو ملا سړه ده پوهشي او الله پاک م آباد لره الله خوشحاله لره او الله بری لره او په خوشحالۍ سره وخت تېروئ دا مه وایي چې ګنې موږ د ملک نه بار یو په ځان هلته دغه ما اچوئ خفقان مه کوئ او په خوشحالۍ وخت تېروئ په تاسو باندې زموږ دا ملک م آباد دی په تاسو باندې زموږ خپل کور م آباد دی او په تاسو باندې په یو کس باندې شل کسانو ملا سړه ده وسلام الله ډېره مننه حاجي ګله چې تا دومره ښایسته مشورې زموږ مسافرو له ورکړې دي د دې خوږو مشورو دې موږ ډېره شکریا ادا کوو وایه که نه مسافرو ته څه وې
نو څو ته د اختر مبارکي خلک شوی چاته دوه روزه تر او مبارکي کې کني نو موږ خبره د خلک نور د چوي اته مې سپدا د بیرای بیرای راستي تا ګوري کنه تا یې نه وسته ته چې چوي او نو سوار دی مني اګرانو کتونکو ډاکټر عربستان لا راغلی ما او که څو څو مونږ ته وای زکا چې دا کوم شیرونه دی هغه مونږ د تفریح خپل پیج ته بل ډیوی یوټیوب چینل هم دی بل ډیوی پیج هم دی او دا شی نه مونږ د تفریح دی زکه چې دای په خپل مخامخ دی السلام علیکم اختر عبادت روزې تراوی دی مبارک شه اګرانو کتونکو دا ډاکټر عربستان سره ناستې ما او صرف د دوه شیرو اپیل دی کومه ځکه چې ما خو دا کوم شاعران پریښي دي امې د ده بلې ډیوې ته پریښي دي بلې ډیوه د ده یو پیج دی او یو یې چینل دی د یوټیوب او ډېر ښایسته ښایسته شاعران پسې ګرځي چې دا زما د مخې نه کیږي ځکه چې دا پخپله شاعر دی او شاعرانو ته معلوم دي که تاسو د شاعرۍ شوق کوئ نو بلې ډیوه سرچ کوي هغه به خو زه ده ته یو سوال کوم چې مونږ ته یو دوه واړه واړه شان ته شیرونه ووایه عربستانه مسافر دي د اخترم دي اول خو ټولو مسافرو ته زما طرف نه السلام علیکم وعلیکم السلام او ټولو ته د اختر مبارکي وایم او امید لرم چې روغ جوړه خوشحاله به او موږ ته خپل عبد الخوږي غو مونږ چې څومره پروګرامونه کوو نو خدای شته دی چې بغیر رسانه په پانه مونږ دوی ته دا لېږو دوه شیر سره د اختر په مناسبت زه خپله ګورم ډېره مزه راکوي ښه نو داسې اختر شي بیا تیار تیر شي یو لاروی چې بده یو لاروی چې بس په لار تیر شي او چې مازیګر شي او د دن ونه شي دغه خالي لاس د بازار تیر شي ولی ولی دا شیر را ته یاد دي دا ټول مسافر درالای خدمت طرف د اختر مبارکي سلامونه قبول کړي ډیر مننه الله دې عزتمن کا ګانو ګرانو مسافرو دا ستاسو ډالۍ دا ربي ډاکټر عربستان د طرفه د بلې دی وی ا د شیرونو او د سخیسته خسته شاعران بل ډیوا یوټیوب چینل دی بل ډیوې پیج دی مهرباني وکړئ که چا شعرونو شوق کوی او تاسو ماته وایئ چې مه صاحب شاعرانو نه شاعري ولې نه کې نو دا عربستان دی د ده موږ نه دغه دغه اخیستې دی ځکه چې د پیج او د ده شعرونو او د ده حساب کتاب ته چې زه وګورم نو ماته خپل شاعرانو نه انټرویو یا شاعري اخیستل دا ماته په ځان ډېر بدې کاري ځکه چې یو سړی دی یو شي مصري هغه بیبیږي نو دا د ډاکټر عربستان دکان دی په مې منډۍ کې او دغه ډیوا چینل او پیج دی دغه ګورئ دغه لایک کوئ سبسکرایب یې کوئ شیر یې کوئ نور انډیوالانو سره چې ټول مسافر یې ګوري ډېر ښایسته ټیم پرې پاس کیږي او زه یې په خپله خدای شته چې ګورم او یو چې کوم دی نو د سنگر شاعران چې کوم دي یو زمونږه نو طالب سنگر چې هغه ښایسته عالم هم دی او نور هم پکې شته دی خو زه که شاعران پیژندګلي غواړئ نو د ده چینل سبسکرایب کوئ ډیره مننه دا د مې منډۍ ده مازیګر مونږ هم کړی دی او دا بازار ته خلک راغلي دي او دغه دی چې کوم دی نو دغه دی ګوره د بېوخوبه بچیا ویغشته راولویده اوسې رواله مڼه ګرانو کتونکو بس دا وه مهرباني وکړئ شیر یې کوئ لایک یې کوئ سبسکرایب یې کوئ او عموماً ایجنسی مې منډۍ مې عبدالجبار ستاسو تابعدار